بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن 19 د اپریل کال 2018 چې د یکشنبې ورځ سره سمون خوري ستاسو خدمت کې حاضر یم. د نن ورځې په موضوعاتو کې د افغانستان د پاکستان ترمنځ د ډیورند د کرښې جګړه، یو په بل باندې بریدونه، همدارنګې نړیوالو موضوعاتو کې ضد و نقیص خبرونه چې امریکا یو څه وایي کوي بل څه، د ایران د خوا نه بل څه خبرې راځي، مذاکرات روان دي، معاهده امضا کیږي، معاهده نه امضا کیږي، برید کوو برید نه کوو، تشکر د ایران نه، ایران ورانوو. همدارنګې د روسیې د خوا نه افغانستان سره د مرستې مسله، همدارنګې د چین د خوا افغانستان ته د ډرون ورکولو مسله، د ایران د خوا نه د امریکا دوو کشتیو وهلو، جنگي کشتیګانو ډوبولو دعوا، د باب المندب د بندولو. نو دغه ټول خبرونه چې دي دا ان شاء الله نن ستاسو حضور ته وړاندې کوم، خو د ټولو نه مخکې راځو خپل د سیمې او د خپل د خاورې په حالاتو باندې یو خبر کوو. د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې د پاکستاني پوځ سره جګړه شوې ده او مرګ ژوبله دواړو خواو ته اوښتې ده. د ولسي خلکو باندې پاکستان بریدونه کړي دي او ولسي خلک یې ټپیان کړي دي او کورونه یې ورته وران کړي دي. همدارنګې پاکستان بیا په شفخاني یو په روغتون باندې برید کړی دی، 10 راکټونه یعنې میزایل یې وهلي دي او په دې نتیجه کې روغتون کاملا وران شوی دی. او دا یوازې روغتون نه، بلکې دا یو صحي مرکز هم و چې دلته خلک د نورو درملونو لپاره هم راتلل، یعنی هغه بعضې دغه چې روزمره سړی دي د سترګو بیمارۍ د ستوني د دې لپاره، یو خو روغتون چې بسترې پکې، یو دا صحي مرکز دا هم وهلی دی او دی وران کړی دی او اوس خلک د ستونزو سره مخ دي. همدارنګې په خیبر پښتونخوا کې مجاهدینو د پیښور ښار په نږدې ساحه کې برید کړی دی، د اتوماتو او مدرن اسلحو نه کار اخیستی دی، د پاکستان پوځیان یې وژلي دي او ټپیان کړي هم دي. همدارنګې په ډیورند د کرښې په نږدې باندې افغانستان د پاکستان 3 په نظامي مرکزونه منهدم کړي دي او له منځه یې وړي دي او کاملا د کاره ویستي دي. د افغانستان سره روسیې ویلي دي چې دوی به دفاعي مرسته کوي، ځکه چې د افغانستان یو هیئت تللی و روسیې ته او د هغې سره چې د هغې مشرانو لیدلي دي. نو په یو پریس کانفرانس کې سرګي لاوروف د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې موږ به د افغانستان سره دفاعي مرستې کوو تر څو د خپل په خپو ودرېږي او د ځان نه خپل دفاع وشي کولی. همدارنګې چینایانو افغانستان ته د پرمختللي ډرون تیاري ورکړي دي تر څو دا د خپل ځان نه دفاع وشي کولی. نو دلته تاسو ګورئ چې چینایان هلته پاکستان سره هم دي، دلته افغانستان سره مرسته کوي. پاکستانیان خو شیطانت کوي، خو په عین حال کې تاسو ګورئ دا خپله ښکاره کوي چې چینایان غواړي چې د پاکستان د دې ظلم او دې مخه ونیول شي. نو ځکه یې داسې ډرون یې ورکړي دي چې دې سره پاکستان دی چې د ویل کېږي د دې ډرون نه اسلامي امارت لږ څه استفاده هم کړې ده او خپل اهداف یې د پاکستان دننه وهلي دي. راځو نور نړیوال موضوعاتو ته. CBS نیوز دا خبر تایید کړی دی چې یو هیئت به په راتلونکې نږدې ورځو کې، یعنی د دوشنبې ورځ، یعنی د جي ډي وینس په مشرۍ د امریکا د ولسمشر مرستیال د په مشرۍ به بیرته اسلام آباد ته راځي او هلته به MOU یعنی میمورندم آف انډرسټینډینګ یا تفاهمنامه به امضا کوي د ایران سره. دا تفاهمنامه معنا دی چې کله تاسو یو قرارداد یو معاهده کوئ، اول یو شي ته تفاهم ته رسیږئ چې په هغې باندې سره دغه هوکړه وکړله، بیا هغه په معاهدې باندې په تړون باندې بدلوئ. نو دی وایي چې دی راځي او دغه د اوربند په مسلې باندې چې مخکې ځلې دی تښتېدلی و، نو دا ځلې به بیرته راځي، په هغې باندې به هوکړه کوي. بیا به د دې د امضا لپاره 6 میاشتې وخت راکېږي. 6 میاشتې بعد به دا په یو مکمل د اوربند او دې باندې د خپله ډونالډ ټرمپ به راځي او دا به امضا کوي او دې کې به نور دغه. خو دغه خبره یې دوی واضح نه ده چې دا به 6 میاشتې بعد دوی راځي امضا کوي یا دوی راځي دا امضا کوي د 6 میاشتو دپاره. خو د ایران دا خبره واضح کړې ده چې موقتي لنډمهال تړون نه مني،
د دایمي د موضوع حل غواړي او که دا موضوع حل کیږي ښه کنه جنگ ته تیار دي لاسونه په ماشه دي نو خپل ځان نه دفاع کولی شي. محمد باقر قالیباف د ایران د پارلمان رئیس او د سولې د مذاکرې د هیئت رئیس ویلي دي چې ډونالد ټرمپ په 1 ساعت کې 7 اعلانونه کړي دي او یو هم درست نه دی، ټول دروغ دي او موږ په دې باندې اصلا نهایي پریکړې ته نه رسیدلی چې موږ خپل یورانیم امریکې ته ورکو که نه ورکو. دا چې ډونالد ټرمپ وایي چې دی موږ ته ویلي دی به یورانیم ټول موږ ته راسپاري او موږ اخلو، دا یو مطلق دروغ دی او دا د ټرمپ د شان سره نه ښیي چې دا د امریکې د ولس مشر دی او دا دومره غټ دروغ وایي. بله خبره دوی دا کوي چې ټرمپ کوم ناکهبندي چې کړې ده یا لاره یې بنده کړې ده په تنګه د هرمز کې، نو دا خو د ایران په خلاف نه ده کړې، دا خو د خپل په دوستانو باندې لاره بنده کړې ده، نو ضرر خو یې د دوستانو ته رسیږي او دا خو موږ ته نه رسیږي. یعنی سپای پازران دا خبره کړې چې تنګه د هرمز چې ده د بندېدل زمونږ نه زیات هغوی ته ضرر زیات دی او عین حال کې دی ویلي چې د ایران بحریه یعنی د اوبو قواو چې دي دی په سیمه کې کاملا حاکمیت لري او هیڅ کشتی بدون د دوی د اجازې نه تګ راتګ نشي کولی. دا چې امریکا وایي چې موږ د لاره ازاده کړې ده او ټول به ځي راځي، دی ویلي چې داسې امکان نه لري. یعنی د یورانیم خبره یې ورته رده کړله او دا چې دی وایي چې موږ ایران دغه کړی دی دا یې ورته رده کړه او دی ویلي چې هر څوک د تنګي هرمز ته راننوځي زموږ د هدایات او د لارښوونې په اساس به راننوځي، بیا د هغې نه که راننوځي خپل ځان ته ضرر کوي، کشتۍ ممکن له منځه لاړه شي. نو ښه دا ده چې که دی غواړي چې په ارامه او په درسته راننوځي د سپای پاسدارانو سره به تماس نیسي، هغوی به ورته نقشه ورکوي چې په کومه لاره او څنګه راشي، نو دی به په ارامه راننوځي، خپل تیل به اخلي او په هماغه لاره به بیرته وځي او خپل هغه فیس به داخلوي. دا په خپله ثابتوي چې د امریکا ولسمشر په خپل خبرو کې ډیره زیاته غلو کوي او زیاتوینه کوي او د دوی په خبرو کې کوم حقیقت نشته دی، دا په حساب یو دروغجن انسان دی. بله خبره ټرمپ دا خبر کوي چې یورانیم امریکا ته راوړو او 1 روپۍ هم پرې نه ورکوو، ځکه چې ویل کېږي چې داسې ګونګسې روانې دي چې اکسیوس مجلې دا خبر اعلان تیر کړی دی چې ایران خپل غني شوي یورانیم د 9 میلیارده ډالرو په مقابل کې امریکې ته خرڅ کړي دي. بعضې راپورونه 20 میلیارده وایي، خو دوی دا 9 میلیاردو کې دا ویلي دي چې 20 میلیارده به د دوی د خپلې هغه پیسو نه چې هلته کنګال شوي دي او 9 میلیارده به د یورانیمو لپاره په مجموع کې به 9 میلیارده، خو امریکا به دا وایي چې ما یورانیم باندې نه دي ورکړي، دا دوی خپلې پیسې دي ما ورته ورکړي، خو ایرانیانو ته به دا وایي چې تاسو ته مې دا د یورانیمو پیسې درکړي، دا د یورانیمو دي. یعنی دوه ګونې لوبه ده، نړۍ سره خلکو سره د خلکو په سترګو باندې خاورې اچول کېږي. بل خواته ایران ویلی دي چې موږ خپل یورانیم چاته نه ورکوو، د ده نه لکه د خپلې خاورې ترېنه ساتنه کوو او دفاع ترې نه کوو. یعنی دا د ډونالد ټرمپ هغه خبره ردوي چې هغه وایي دا موږ د دوی نه په هر قیمت چې په هر زور چې اخلو. د ترکیې ولسمشر اردوغان وایي پر ایران او لبنان باندې حمله به زموږ د مستقیم ګواښ سره مخ شي. هغې ویلي دي چې که چېرته اسرائیل پر ایران او په لبنان حمله وکړله نو د اسرائیل نه به لیبیا جوړه کړو او یعنې هغومره به یې ووهو. او همدارنګې ترکیې دا خبره هم کړې ده که پاکستان خپل په دې پروګرام د صلح کې ناکام شو نو بیا به ترکیه میدان ته راشي او د دې صلح دا مسؤلیت به په غاړه واخلي تر څو په تنګي هرمز کې او د ایران او دې مسایلو کې په صلح کې کار وکړي. همدارنګې ایران دا ادعا کړې ده چې د امریکا 2 کشتۍ یې په تنګي هرمز کې وهلي دي او غرقي کړي دي او جنرال فورد کشتۍ چې د تنګي هرمز خواته راتله پس د هغې نه دا 2 کشتۍ غرقي شوي دي، هغه بیرته تښتېدلې ده او لږ زره شرقي دور خواته لږه لرې تللې ده. همدارنګې په لندن کې یو بله واقع شوې چې پرون خوا یو واقع تاسو ته ویلي چې ډرون طیارې د اسرائیل په دغې باندې تللې وې سفارت باندې او دوی ویلي چې د ایران کړي. نن بله واقع شوې ده چې شیطان انټرنیشنل د ایران باندې برید شوی دی
او دی وی چې دا کار سپای پاسدارانو کړی دی. خو زه فکر کوم چې دا کار به هم نړیوال استخبارات یا اسرائیلو کړی، ځکه اوس د هغې کوشش دا دی چې د بدنام هم کړي او د انګلیسانو سره په جنګ کې واچي. خو خوشبختانه انګلیسانو 3 تنه په دې بابت گرفتار کړي دي او د هغې د تحقیق نه به دا معلومه شي چې آیا د تر شا چا لاس دی. همدارنګې چینایانو فضا ته 8 سپوږمکۍ ورالوزولي دي او د 8 واړه سپوږمکۍ د دوی خپل یو راکټ دی په نامه د لیجیان راکټ باندې یادیږي. د دې په ذریعه باندې په کامیابۍ سره 8 سپوږمکۍ یا سیارې یا سټلایټ دی او الوزولي دي. همدارنګې بل خبر دا دی چې که چیرته څنګه چې ډونالد ټرمپ ویلي که ایران زموږ سره سوله ته ونه رسېده او یورانیم دی موږ ته راونه سپارل، نو موږ دا اوربند چې دی دا به ماتم کو، بیا یې تمدیدوم نه او موږ به په ایران باندې بیا برید وکړو. خو د دې په مقابل کې اوس دا خبره راغلې ده چې په مجرد د دوی په تنګې هرمز برید وکړي، هلته به باب المندب پې باندې بند شي. باب المندب د هغې ارزښت د تنګې هرمز نه هم زیات دی. تنګې هرمز 20% د نړۍ پټرولو مساله ده، هلته 30% د پټرولو مساله ده. نو بیا به امریکا څه کوي؟ دې غاړه به منډې وهي که هغه غاړه منډې وهي. دلته به 2 کښتۍ ودرېږي، هلته به یې ودرېږي، هلته به هم جنګ کوي، دلته به هم جنګ کوي. او تنها دا هم نه دی، یو بل تنګی دی، هغه تنګی پروګرام ورته جوړ شوی دی چې هغه به هم د امریکې په مقابل کې بندېږي او هغه کې د 30 نه تر 40% نړیوال د تجارت کار روان دی او هغه تنګی دی د چین په اوبو کې، د تایوان او د جاپان په هغه ساحه کې دی. او دا ویل کېږي چې ممکن چینایان دغه تنګنا د امریکا او د هغې د ملکونو په مقابل کې وتړي چې 40% تجارتي کشتیګانې هلځې نه تېرېږي. نو دا به یو بل، نو د دې نه معلومیږي چې امریکا درګر ده چې نور ګواښونه کوي، خپله د ګواښ لاندې راځي او د دې ګواښونو زور نه لري او توان هم نه لري او فکر نه کوم چې کوم نتیجې ته ورسېږي یا د وشي کولی د ده څه مخه ونیسي. د یو خوا نه ګورې ډونالد ټرمپ دا اعلان کوي چې ایران سره موږ مفاهمې ته رسېدلی یاستو، بل خوا نه بیرته وایي چې که دا ونه شو زه پې باندې برید کومه. او په عین حال کې یو خوا نه ویل کېږي چې د دوشنبې ورځ به جي ډي وینس پاکستان ته راځي، بل خوا نه بیرته ویل کېږي چې لا موږ نهایي نتیجې ته نه رسېدلي، دا تاریخ به بیا بعداً اعلانوو. خو پاکستانیان دا وایي چې زموږ هغه مسوده چې ده هغه منل شوې ده دواړو خواونه او د امضا لپاره کېدی شي دوی راشي. خو ایران وایي چې موږ د یورانیمو د ورکولو خبره هم نه ده کړې. همدارنګې دوی وایي چې موږ د یورانیمو د خرڅولو خبره هم نه ده کړې. همدارنګې دوی وایي چې د تنګي هرمز ته تګ و راتګ باندې به اجازه لازمي او چې څوک راځي اجازه به ضرور غواړي، که اجازه نه غواړي دوی به تنګي هرمز ته نشي راتللی. نو خبرې ډېر ضد و نقیض دي او مشکلات نهایتا زیات دي. خو چون امریکا د جنګ خواته تلل په ګټه نه دي، که وغواړي و نه غواړي مجبوره ده چې دغه اوربند ته اخر تن کیدي، سرغاړه کیدي او د امریکا دغه ضد نه تیر شي او د ایران هغه حقه دغه قوانین او د حقوقي کوم لیست چې دی د حقوقي لحاظ نه درست دی، ځکه چې هغه وایي چې د ان پی ټي په رڼا کې زه خپل یورانیم غني کول غواړم، دا خو هغې حق دی. او د هغې غوندې لکه لینسي ګراهام غوندې کسان وایي چې نه په ژوند کې ورته د اجازه نه 1000 کالو کې مو اجازه نه ورکوم. نو ته څوک یې چې اجازه ورکوې که نه ورکوې؟ پوزه او غاښونه یې درته مات کړي دي او اوس خبرې هم کوئ، شرم هم نه لرئ. هیله ده چې برنامه وګورئ، خوښ کړئ، دوستانو سره شریکه کړئ. تر بل برنامې چې بیا تاسو حضور ته حاضرېږم، تاسو په لوی پروردګار د عالمیانو سپارم، وما علینا الا البلاغ.